channel visit la si لوټ کړی دی زر خاص خبر پاتې شو خپل دغه هم پروزه به دي کې براده مراده لاسونو ده خراب دا د ساتو زه خایې مخ فېش شو خپل شو پاتې چې Thank you.
ورځ سده کته دغه په در درنه د زوږه کولی ته تشکیل ته د خرابې ولا وزم راغله چې څه ځان کار سم کړه او چپتي هغه درا کوژن نو په سپورت ته سیس تر وځه ها چیش مشلانه ستراتی چیش ګریس Ah?